جی زار زمن د پارٹی مشران چې کوم دي تنظیمي حواله نه سيتي سيتي او صوبای کابینه نه څنګه تنظیم چې کوم خلک دي مشه اوی ماتا د ودریزل پجرګر راغلی نو زکه ما دونا انسان جرګه ډیره وې خبره زمون ته خبر پخو پاکي چې دوه کسان په جرګرا شي جرګې حق دي چې مونږه هغه تا عزت ورک ستاسو الیکشن ته ودریدل هغه یوازې نه په پاکستان کې بلکې په هند کې مداري انګازې شوې وي چې د شاهرخ خان د خپل تر لوري هغه الیکشن ته ودریږي نو تاسو په کوم غرض دا فیصله کړو الیکشن ته ودریدو په څنګه راتلا ولې جی دا اوس زمون دا سیټي صدر ملک مصطفی صاحب دا تاسو ته بیان کو چې زمون د پټه کې دا خبر لیډیز د پارا ډیر او عزت کوي او ان شاء الله چې زما کم ایم او چې په خواتین باندې دا لیډیز چې کم دي په هغه حقوق باندې بز کار کوم او دا دې چې زما ارمان دربان باندې نه پاتې کیږي ان شاء الله زمون دا صوبای اسمبلی کې چې کم کسان راځي او دا نېشنل اسمبلی کې چې کم کسان راځي هغه په ثرو ځ خپل مشن به جاری ساتم د خپل الحمدلله زمنګ والي زما چې والد صاحب غلام محمد غاما زمنګ ترچي زمنګ دا شارو استاسو د بالیوډ چې کم والد صاحب شارو خان صاحب والد چې کم د میر تاج محمد دی فریډم فایټر پاتې شوی دی او دی تقریبا زما والد صاحب هوګاه بغاه تقریبا 17 سال هغه جیل کټ